مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صدق الله العظيم. Jadi terjemah itu boleh. Mata dulu, misal dari kafiranu kaum munafikanu. Kama sarad fi rambar alaih salam. Kama talil ladhi. Pashan dahaga kasti. Yada al-lazi pemana da alladzina saradi fashanda ka sandi istawqadana jibal ki ur lara paradrana adava ka san kini di urta no padamma adawat har kala ki rohan ki da ur ma hawlahu Chapira jadi ur balun kina, da ur rana kina. Zahaballahu, khatam gagi Allah paak, binurihim rana jadwi, watarakahum, aupriva gidi dwi, piyogolumatin, Bapak dia rugi layu sirun cidin demi ini. Sommon Hum sommon dwi kanadi da hak awri diluna Bukmon gunyandi da hak wayiluna Umyun landedi da hak li diluna Fahum la yarji'una an kufrihim wa dhalalihim Pas di nawa pas ini hak taraf ta degumrahai atau degufur kepadna. Aw kasayi bin ya misal dadi pashan datiz baran di minas samai da asmanna fihi ghulumatu ki padi baran ki diri tiariwi waradun aw glazalwi وَبَرْقٌ أَوْ بِرِهْنَاوِ يَجْعَلُونَ دِيگر زَيْ أَصَابِعَهُمْ قُدِ اخْبَلِ فِي آذَانِهِمْ فَغُرُونُ اخْبَلُهِ مِنَ الصَّوَاعِقِ دَوَجِ دَتِيز سَخْ أَوَازْنَا يَا دَوَزِ دَوَجِ دَغْلَزَارْنَا حَذَرَ الْمَوْتِ او دوجی دیری دا مرگنا چی دی ملنشی واللہ محیطن اللہ احاطہ کون کیے دے او گریتار کون کیے دے راگیرون کیے دے بے کافرین کافران لگا یکاب الورد قریب دا چی دا غریرنا او پڑک يَخْطَفُ أَبْصَارَهُمْ أُتَقْتَي يَقْدَمْ يَوْسِي أَبْصَارَهُمْ نَزَرُونَ الْقُرِينَ كُلَّمَا أَضَاءَ لَهُمْ هر والی چی رنا کی دغا بریخنا لهم جدید پارا مشوفی كُلَّمَا أَضَاءَ هر والی چی رنا کی لهم جیتا دغه برېښنا ورته رڼا کې مشو فیه دي تتی باغی کې و اذا اظلم او کله چې تیاره کې دغه برېښنا علیهم په دوی باندې قامو ودرېږي ولو شاء الله کغوښتی الله لذهبا خامخا ذایله کړی ویو ختم کړی ویو بسمعهم ظاهری قوت اوریدو دوی و ابصارهم او ظاهری
قوت دی دود دی دک سنگ چه پا باطن کی ختم کرے دی نو ختم کرے و زکا ان اللہ بشک اللہ پا علا کل شیئن قدیر پا حلسیز باندی قادر دی و قدرت درم کی دی دقل دی ترجمہ دین مخ کی آیاتوں کی اللہ جل شانہ اول دا کافران و بیان کو پہن الذین کفروا سواقن علیہن سرا او بیئے ورپسی اللہ جل شانہ دا منافقان و بیان کو دا غیس صفات بیان کو اس اللہ جل شانہ دا دغ کافران و دا منافقان و مثال ذکر کئی زکا مثال نمک کی خبر کی پوشید کیوی او پٹوالی بھی او چکل مثال ذکر شی نو دا ممثل و سرخ و ساخت پوشید دڑی پورا خبر ذہن تا پریزی دیڑو بنی مثال کی اللہ جل شانہ چکم مثال بیان کرے دے نو دا دا کافر سر ام لگی او دا منافق سر ام لگی او دا دویم مثال بے پا حق دا منافق کی دا کی بازی مفسرین بے چی دا دوانا مثالین دا منافق آلا او بازی بے چی دا رنبنے مثال دا کافر دے دویم مثال دا منافق دے بہر تقدیر اللہ جل شانہو د دې مون کړو به چې دا مثال مونږه د کافر سره ولرو نو هغه به داسې شي چې مشرکین مکه دا په تیرو د کفر کې وو د جهالت تور تیرو کې وو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبعوث شو پیغمبر شو هغه شمع د ایمان او د اسلام په مقام عظمه کې پاتہ نو الذي استوقد نار دین مراد جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسلام په بلغا باغتو يهود کفر کې کوم چې په مقام عظمه کې تور تیری د کفر او د جهالت وی باقي کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د ایمان او د اسلام اگر ناګانی داغي شمای بلکا او بیا داغي نو رستو مقام عظمه کې څه کسانو ایمان قبول کړ او بیا دی هجرت کو مدینی منورې ته لاړ او خو شا رناګانی شوی اسلام سنا سپور شو د مکی معظمه نه غیر چا پیر چې کم دی هغه رنا شو کومو کسان کومو کافران چې د دغه رڼا نه پیدا و نغستا او مړ شو نو الله جل شانو داږي هغه رڼا ختمه کا او د مرګ نه پس هغه همیشه د پاره په تیرو د جهنم کې پاتې شو و ترکو فی ظلمات النار صحیح شو دا د کافر سره ورپسی اوس چې اوس دا مونږه د منافق باره کې ولګو استوقد نار د منافق په زړه کې اول کفر بیا چې کله د اظهار د اسلام کو د ایمان هغه اظهار او امنه ویلي چې مونږه ایمان راوړې دي نو ظاهری رڼا ته حاصل اکوا استو بدن رڼا وتا کار شوا زکه ته ظاهری طور چې کدې کلمه په کوې نه نو چې کلمه کوې نه او رڼا ځانته بدلو سینګه بدلو د دین ایمان په وجا دې محفوظ شو د مال محفوظ شو په مال غنیمت کې د حساب میلو شو دکه ته امن میلو شو استاو پدنا ٹھیک شو فلما اضاءت ما حوله اوس دې کې چې کوم دې هغه اضاءت ما حوله
دادی چی رست بیا فتوحات کی دل اسلامی سرحداتو کی چکم دے وسعت پیدا کی دو نرناغانی قریدی خودت چکم دے دنن آغا چی تصدیق قلبی و آغای پرو نکو او امت قرنگ ظاہری ایمانی پا خلی پاتشولان دی زلط ایک کس نشو نو دا جہنم قطور دیارو کی اپاد دغر ورپسی اللہ جل شانہ فرمائی چی دا دیپ تیارو دا کفر کے پاتی شو اور دا جہنم پتور تیارو کے پاتی شو با زکا اللہ جل شانہ دیتا و گنہ ورگلو چی حق پی ووری سترگی ورگلی وی چی حق پی اومینی اور دغرنگی جبی ورکڑی ویچے حق پی بوائی سڑی ورکڑی ویچے حق پی قبول کی چونکی دی آقا گمراہی کری نخدا اللہ وی فهم لا یرجعونا پس دی واپس نشو دخپلی گمراہی او دکفرنا حق ترختا پس دخرنگی پاری دیدویم مثال چی دا دکافر سرا دا منافق سرا اولے دی نو دا دی باران مثال چونکہ باران کی رحمت وی او باران چی اوشی نو اوچ از مکا تر و تازشی نو دی باران مثال پشان یعنی دا قرآن چی نازلی گی دا دی دا نزول پشان دا تیز باران دی کل چی دا قرآن ونی رازی و نازلی گی نو رحمتنا وسر رازی او د مؤمنان نو زلون وسر تر و تازه کیگی نو دقرانگی باران چی را وریگی نو اقی سر وچی سمکی چی کم دی تر و تازه سی سرسبز و شاداب شی نو د مؤمنانو چی اول پا یو آیات پاندی ایمان وی چی بیا دو نازل شی دری نازل شی پنز نازل شی نو دا دی پا ایمان کی زیادت پیدا شی قوت پا ایمان کی پیدا شی نو تیز باران پشان د نزول د قران دی د نزول د قران چ کی اوس دغه منافق ته چې کلا آیاتونه د بشارت او د زیر ذکر کیږي دې خوشاله دې سي خوشاله خو بیا کلا چې د دې قران د نزول سره بیا پدې کې وعیدات او عذابونه ذکر کیږي کله چې آیاتونه نازلېږي نو د بعض منافقانو بچ کم دې نفاق کار کېدو پیغمبر علی السلام ته الله جل شانو د وحی په ذریعه دعا باندې وی چې دا پلانې ګره منافق دې دی نزان ساتي نو کله با چې د منافقانو داسې علامات په آیاتونو سره ښکار کید نو د دې په زړونو کې به تورې تیارې راځي فيه ظلمات کله به چې د زیر آیاتونو راتله نو دې به خوشالېدل او چې کله با په دې باندې هغه د عذابونو یا د نفاق ته ښکار کیدلو هغه آیاتونه راتله نو په زړونو کې به تورې تیارې پیدا کیږي او کله بچی د دې منافقت ښکار کیدون دا په دې یو غلس و لکه څنګه چې باران وریږي او اکدم چې کوم دې نو شروع شي د قرانګي بچی کوم دې دا آیاتونو دا نفاق منافقت او کفر بچی د دې ښکار کید دا په دې یو غلس و راغدون و برقون کې برېښنا دا برېښنا چې کله بعد د قران عظیم شان او د اسلام دلایل حق بیان شو نو د دې په زړه کې به یو ضرر رڼا پیدا شي دا د حق دی چې یاره په ځنه قبول وکړه نو دې زړه ته به یو پړ پړ پیدا رڼا ځکه دا به دلایل و امیدو ځکه پیغمبر علیه السلام مجلس ته په دا منافقان راتل نو چې دا دلائل دا حق دا قرآن به وره دا جنت زیره به وره یار دا بیر جب
وبلكي ذا ديبان دي رنتا يو پرق رنا راني خو بیا بچ کلا دا منافق سڑی عذابون ذکر کے دا وعیدان پا ذکر دے دا دمکیان برات لی نبیا بدیوی چیر دا مدو نرو پا قرون کی بیبتی ورکول چی دا ایتنو قرمون نو اللہ ویجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق دا بردید پارا یو تیس آوازو او بیا بدیو پا یرکی چی اسے نچے ملنشو دغه دې مول شو دغه دې الله والله محيط بالكافرين الله دې په مزيدون کې دي دې باخرم گرفتار کیږي دغه الله محيط ذات دې احاطه کوم کې دې په محاط باندې یکاد البرق قریب دا چې دغه برېخنا یخطفو او تقتی ابصارهم نظرون لدې په دغه رڼا سره چې کوم دی د دې د نظرونه بالکل ختم شي کوم پړق چې هغه په اسمان کې راځي هغه سره اکثر چې کوم دی هغه سړی ویریږي نو الله جل شانه فرمایي چې یکاد البرق قریب دا چې دا پړق د رڼا چې کوم دی دا د دې د نظرونه بالکل ختم کی کلما اضاء لهم مشوا فيه اللہ حال دی منافقانو بیانی چکلا دی ترنا راشی او دا اسلام حقانیت و دلائل ووری ندی دا اسلام طرف تمائلش یو رازی و چکلا بیا پا دی باندی تیارشی اصل کی دارنا دا سی دا چکلا پا دی نفاق نوخ کار شد نو مومنانو با دی سرا معاملات کول دی سرا بیناس تفاس تکولا کولا خوچه کل با دی منافقت خکارشو او دا مومنانو دا طرف نا بچه کم دی معاملات دا دی سرا بندیز را با نو باز بیا با پی تیارشو بیا با دی کودری دا سٹاپ پشو بای گاٹو سرا نالو ویزا ازلم علیه قام اللہ جل شانو فرمائی ولو شاء اللہ کا اراده وی دا الله او وخت الله پاک دی منافقانو کافرانو لکه څنګه چې د دې باطینی قوت اوریدو او د سترګو هغه ختم شوه دې زګه په سترګو حق دی نویني حق تل پی نه کوي په وګړو باندې حق اوریدل نه کوي نو هغه حقیقتا هغه حق اوریدل باطن کې چې کوم دی نه دی په وګړو اوري نه په وګړو په سترګو باندې نه دی حق ګوري نو الله جل شانو فرمای ما بدی کانو باندې کړو او الله مسلا اخرت ته دی الله وي په دې دنیا کې بدل ما داس دا وخت دی تور کړی وي الله وی کما غوته نو ما بدیړان د کړیو کانو کړی و ځکه الله په هر څه باندې الله تعالی قدرت حاصل دی ها هغه یو سړی هغه نو عالم خبره کوله چاله کا ګوري د الله د نعمتونو شکریا ادا کوي که په دې سترګه کې الله دا اوب ختم کی نو بیا بتا او بده کم زین راوړی نو هغه یو کس خندا کوله وی وی مړا بیچیو کو دالی ور پس راوړو د وګ برو پس الله جل شانه فورن دا په سترګو کې هغه وب ختم کې ورون کې ناست الله کله کله دا ښکارا کوي فورن چا په وب د سترګو ختم کې نو الله وی اوس ور پسې چې کم دې کو دالی راواله توس د وګ برو باسا الله سورۃ الملک وی قل ارایتم ان اصبح ماؤکم فاوگر دے اللہ پاک دا او غورن جوری فمن یاتیکم سو دا سشت دے چراتلو کی په وو باندې الله وی کدی زمکه کې صدا او غیب کم دا سو شت دے چې دا په زمکه نه بیرو وسی فمن یاتیکم بما معین اسو نشته دې دا په زمګه سترګو وي اوچي کې
اللہ جل شانہ پاس اس باندھی حاضر ذات نے لفظی ترجمے تب مثلو مثال تدی منافقان و کافرانو کا مثل الذی پشان دا کستے نو دلتا مونږ ویلی چې دا الذی لفظن دی خو په معنا د الذین سره دی ځکه پیغمبر علیه السلام هغه د ایمان او د اسلام شمع بلکا او دا نور خلق گیر چاپیر دی نو الذی په معنا د الذین سره دی ها مثال د دې پشان دا کسانو دی استوقد نارا یا چې ظاهری چې کوم دی هغه اسلام قبول کې ورنا او ته حاصل شي فلما اضاءت هر کلا چې روحان کی دا پور ما حوله چا پیر د دې سړینا نو اوس دا الذی تا ما حوله کی دا هو ضمیر الذی لفظن تراجی دی او بیا ذهب الله هو بس الله پاک او ختم بکی الله پاک بنورهم دا هم به دا الذی په معنا دا الذین سره دی اوس دا الذین دا هم ضمیر بنورهم رنا د دوی و ترکهم او پری بگی دی دوی فی ظلمات پتیرو کی لا یبصرون چی دی نوینی سمن دوی کان دی دا حق او ری دلونا بکمن گونگیان دی دا حق و یلونا و حمیم لان دا دی دوی دا حق لی دلونا فهم لا يرجعون پس دی نواپس کی گی حق طرف تا دا کفر پلنا او کسیب یا مثال دی پشان دا تیز باران دی من السمائی دا اسمان نا فی گی جب دی باران کی ظلماتن تیری بی زکا یو تیار دا باران بی یو تیار دا اوریزی بی یو تیار بی دا شپی بی باقی که دیر تیار بی دا درې تیری جمع کیږي ځکه الله ظلمات جمع راوړي ظلمات ان تیری وی ورعد او غلزار وی دا ګړګړو چې راځي دا ورعد او غلزار وی و برق او برېښنا وی چې دا پلک شانتي کوشي په اسمان کې سرنا وشي یجعلونا دیگر زی اصابعهم گوت اخبلی یعنی دا گوت سرونا ذکر دا کل مراد تی جز دی فی آذانهم بغغنو خلوکی من الصواعقی دا وجه دا تیز آوازنا یا دا وجه دا گلزارنا حضر الموت دا وجه دا یری دا مرگنا والله محیط اللہ احاطہ کرون کے لے اور آگی رون کے لے بالکافرین کافران لرا یکاد البرق قریب دا چبرخنا یختفو اتقی یکدم یوسی اختفا اکدم اڑو دوئی لگا کتا سنی دیوی کنا دا باز نی باز باز چی کوئی وزید باندر آر چکو باز نی کتا دا سوچے دیتا اختفا یکدم یوسی یکاد البرق قریب دا چدا برخنا یختفو یکدم اچر کیو یوسی امسارهم نظرنا دلی کلما اضاء لهم هر واری چی رنا کی دغا پڑک درنا لهم دا دیتا مشو فی دیتا کئی پاگی کی چی رنا شی بتا یعنی معاملات و سرا مومنان شروع کی نو تک را تک شروع کی او کل جاگیت منافقت کا رشی نبیا چې کندې دی کو دی کې بیسټا فیخا وا اذا اظلم کل چې تیار کی دا پلاق علیهم پدی باندې قامون دی اتریږي ولو شاء الله کبوته الله پاک لذهب بسمعهم خام خازا لکړې بو او ختم کړې بو الله بسمعهم ظاهری قوت دی ظاهری قوت اوریدو د دی و ابصارهم او ظاهری قوت لیدو د دی ان الله لکه څنګه چې باطن کې ختم کړي باطن ان الله بیشک الله پاک علی کل شیء و هر سیز باندې قدیر قدرت لرونکی دی او قادر دی الحمدلله رب العالمین.